لله وكفاه، وسلام على عباده الذين اصطفاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا تولو أوريدنكو لدنكو تا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أو ثانيا من چنن دا لغمان ولايات تراغلي دا حضرت عمر فاروق رضي الله عنه دا خيرية موسسي طرفنا چنن مندگي كو دي جمي دا كومكونو ببارات حقا دي منغا فقير ومسكين او معيوب بسرپرست هوادوال چه اغا دير خوار وفقير دي ديغي پختلين تتاسي گوري چه دا كاكا معيوب دا او دغه بچی ماشومان دي او ورسره کورواله او ډیر په فقر کې ژوند کوي. نو موږ درخواست د دې چې ټول دنیا کې چې مسلمانان بالخصوص افغانستان په داخل او په خارج کې چې دي افغانان، نو دغه چې لاسنیوي ته ضرورت ده. الله پاک دې زموږ هغه خویندې ورونه اولا خدای چې خدای پاک دې ټول مسلمانان د محتاجۍ اخلاص کړي، او دویم دا ده چې الله جل جلاله چې د صدقاتو غوښتنه کوي چې یاره تاسې صدقات ورکوي، الله پرې رضا کیږي، غصه پې سړیږي او مال پې زیاتیږي، صدقه پل کیږي. نو په دغه سلسله کې د ژمني کومکونو زمستاني کومکونو په باره باندې نن موږ د لغمان ولایت ته راغلي د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د خیریه موسسې له طرف نه. نو زما محترمو مسلمانانو خویندو ورونو، الله جل جلاله مو مال کې برکت واچوه، او داسې خلکو لاسنیوی په موږ باندې فرض ده. پرې دا زموږ تاسې مسلمانان ورونه دي، هیوادوال مو دي، نو باقي مشکلات به د کاکا په خپله ووایي. شهسوار وایي چې خان ولایت لغمان او ډېر مسکین وزیز سړی یم، دا لګو می سړی یم او ډېر غریب. د دې غریبي کې موږ واړه ماشومان لګاړي دي، او ولا کا بوټان نو واکور ته چپلا کې یو ښه راستن شو، او کوم لاسه د کله شوله جوړنی. او ډېر دې مسوره موږ ډېر نهله کوس ډېر کوي خلک موږ سره مرسته وکړه. کاروبار مې سره کاروبار نشته. کاروبار نه لري؟ نه، پټه ځمکه جایداد نه چې نه لري. خاون مې د مایي په دغه بازار کې ګرځي، کیتا د ما دی او بل دی او بل په یو زړه خوږ سه یو شی راوړه دغلته بچانو ته مې راوړي که نه همدغه سیاران بیران د الله هیلې ته ناست دي. دغه کوڅهوالو سره د خدای خیر برکت ورکړي، یو کته هغه یو ډوډۍ یو شی نیم شی موږ ته هغه کوي. نور دا بچي مې دي ماشومانو مکتب ته تللي ماشومان مکتب کې ما چولي دي ځي ورته. نور دغه ماشومان مې دي تن لوچا سر لوچا پای لوچا بوټان جام پاري یو شی نه لرو چې ورته یې وکوو اخلو ورته یې واغو. نور همدغسې ناست یو، نو ایران بیران دي الله هیلې ته خلاص. نور به کوټه هم داسې باران وسي، همدغسې سسیږي جای پکې نه سي، موږ ولاندې کینو نه خپله به هم نه نوځي وبه یې ګورئ دفته کې مات دي چې د شپې پکې سملو ته سبا هم ځان ته تمه نه سي، موږ به روغ ته ووځو که نه. په دې رقم موږ عمر د تېره وي کور خپل لکه دی بل چا ده کورې بل مکتب تا چولی مکتب ها زی مکتب تا لیگو ها نه پاک دې تاسو ته خیر برکت درکې، خدای پاک ماجی صاحبان کا خدای پاک دې تاسو رډیر خو کوي چې د خوارو دې غریب دې مسکینو دې فقیر او پختنه کوي حالي اخلي ورته راځي په ګرځي تاسو سره دې خدای خو کوي تاسو ته دې خدای خیر برکت درکې.